معززو نن سو خبر استاس دوران دی عرض کوم ما یو وعده کړی وو غالبا تاسو ټول ته به یادې یاد خو زکه د چی بیان ته مونږ رازونو مونږ ته مرګریا دی حالی کوي چې تاسو مولوی سی مخکې جمعه باندې د دې خبره وعده کړی وو چې را روانې جمعې ته به ان شاء الله د یو مجذوب واقعه بیانو. زما اولیاء ډیر خوښ دي او چې څوک د اولیاء سره مینه کوي هغه د الله ډیر خوښ دي. عزیزانو الله جل جلاله دا خپل دوستان ولی دوستان وګرځول دوی ته الله دومره لوی مقام او عزت ولی ورکو او دوی دا عکس د چانه واغستو. رڼو زموږ د دین د پاره الحمدلله قرآن شریف دی ټول وی الحمدلله. زموږ د پاره احادیث د مصطفی صلی الله علیه وسلم دی. مونږ ته ژوند د صحابه کرامو مخې ته یوه نقشه ده. د دې قرآن او سنت نه د دې عظیمو دلایلو نه صحابه کرامو مونږ ته د ژوند یوه ښکلې نقشه جوړه کړې ده. نو صحابه ټول په ټوله د الله اولیا دي، د الله جل جلاله دوستان دي. ولی څه ته وایي عزیزانو؟ ولی دوست ته وایي؟ اګوره گاڑی غالبا په دې لاره روان دي، نو مسافر ته یقینا تکلیف دی. الله دې ټول ورونه را یو مرګري خبره کولې مولوی صاحب د درې جمعو نه مې انتظار کولو. یو جمعه باندې مې ترور وفات شوه، بیا د هغې کیک منډې تړلې نه وي، ماشومان مې هم درکې نه وړي. درځم خو دعا وغواړئ چې الله مو در ورسوي. بهر حال دا ستاسې مینه ده، دا ستاسې محبت دی. والله زه د خپل ځان نه په دې ځمکه باندې کمزور انسان نه د عمل په اعتبار بل کس نه ګورم بغیر د خپل ځان نه. خدا ستاسې مینه ده، الله دې دا مینه قبول او منظوره کړي. نو صحابه کرامو مونږ ته الحمدلله د ژوند یوه ښکلې نقشه تیاره کړې ده. نو د اولیاء الله د دې صحابو ژوند تعقیب کو، د هغوی د ژوند هر طرف مطالعه کو، د هغې صحابو په نقشه باندې دوی روان شو. ما یو جمعه باندې د سفیان سوري واقعه بیان کړې وه، تاسو ټولو ته یاد. سفیان سوري څه معمولي سړی خو نه دی، نو خو دومره احادیث را نقل دي، دی په اسنادو کې په سندونو کې د لوی مقام خاوند دی، لوی شان الله ورکړی. نسام خلق خو نه دی چې موږ یې نوم اورو سفیان سوري او قتیبه او وکیع او دا ټول د الله رب العالمین هغه مقرب مکرم معظم خلق دی چې چا ټوله زندگی د خپل محبوب په سنت باندې تیره کړې ده. نو صحابه و دا ژوند دا د اولیاءو مطالعه کړی، مونږ هم مطالعه کوو کنه. زموږ مطالعه هم روانه ده، خو درس کې روانه ده. خو ګورئ مونږ ته رنګ وانغوستو، ځان به درته وښیم هسې نه څوک خفه نه شي. که زموږ بیانات ملګري اوري نو ماتې خوند وانغوستو. تیر شوم ورباندې، نو مونږ او تاسې به ځان ته وګورو. مونږ واقعات بیانو، د عبدالله ابن عمر، د عبدالله ابن مسعود، د عبدالله ابن عباس، د معاذ ابن جبل، د ابو هريره، د سلمان فارسی، د ابو بکر صدیق، د عمر ابن الخطاب، د عثمان ذی النورین رضوان الله تعالی علیهم اجمعین. صحابه و ذکر من ولی کو، صحابه من تسخ کلی ده محبت نقشه تیاره کرده. یو ملگیر را بیتا کرده و ده خبره لگه کوم چرا نهیره نشی. وی ده حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه ده نبی علیه صلات و سلام ده وران دی چه پلار پیش کو، وی تا ده واقعه بیان کرده و او وی تا بیا بیان که و خبره کرده و چه انشاءالله را رواني جمعیت ابد عمر رضی الله عنه یو درد هغه بیانوم، د عباس رضی الله عنه چې کله هغه اسیرو بندیو د انصاری سره په کمره کې بندو، خو تا هغه واقعه بیان نکړه مولوی صاحب چې هغه شته دی نه او کنه تا پیدا نکړه. اسې دا لګه د تویم د نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابه
د نبی علیہ الصلات والسلام سره یوازې مینا نه د کړي ګوره یاد ساتي د نبی علیہ السلام صحابه کرامو د هغه چا سره مینا کړي دا چې د چا سره مینا د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد ساتي به دا نقشه ذهن کې کینه وای زمونږ استاد ایمان به کله کامل شي چې د دو کونو سردار سره د چا مینا دا او د سرداری کونین چې د چا سره مینا دا نو کومنګ په دې دواړو مینو کې یو شان مزل کو ان شاء الله یو په مقام او مرتبه د نبی علیہ الصلات والسلام د خاندان او پیجنو داسې مینا باندې کو لکه روافض چې کوي روافض د نبی علیہ السلام د خاندان مینا هغه داسې کړه چې د هغه په محبت کې دشمنی د نور صحابه ته ورسېدل نو دا مینا ناقصه ده دا خراب ده زویم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ډیر مینا ده صلی الله علیه وسلم ډیر زیات را تګران دی دومره را تګران دی زویم لکه د الله جل جلاله نو دا مینا ناقصه ده نه ذات د رسول الله ما ته الله را پیژندلې ما ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په مینا کې د الله رضا او مینا ملو شولا نو دی وجنه د الله نه بعد د رسول الله صلی الله علیه وسلم مقام ته هیڅوک نه رسېدلې او نبا نه رسېدلې او نبا نه رسېدلې او نبا نو په دې کې ټول هغه عقاید راغلل چې څوک د نبی علیه الصلاۃ والسلام د ذات سره ځان برابرۍ یا یې څوک ورسره برابرۍ نو مونږه خاندان رسول صلی الله علیه وسلم سره نو ما خبره کړې وه کلا چې ابو قحافه رضی الله تعالی عنہ ایمان روړو سرداری کونین میں مختا تشریف فرماشو ابو قحافه لاس د ابو قحافه لاس مبارک د جناب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف فرما دے سرداری کونین ورتوی وایا اشہد اللہ الہ الا اللہ دا اللہ دا وحدانیت او دا ربوبیت کلمہ ورتو ویلا ابو بکر صدیق می پچغو چغو جاڑی سرداری کونین تلا شاپی رکو و صدیق اکبرا و دغار سور یارا ولی جاڑے ورتوی یا رسول اللہ و دمکے نیز بیمارم کتا سم بیمارنے بے چھٹکو بس لازمی خطبہ خونا دا بیمارانی اتا سی نجزہ لگیم جواب برا کوئی گوارے سردار کونین جناب رسول اللہ آو دغس سوک با پدی خوش آلیگی چی مالا دی دنیا قسمہ قسم تو آمون پراتوی سوک با پدی خوش آلیگی چیز چیر تلار شم مالا بہترین مزیدار کرسی پرتوی مالا استقبالیوشی زپدی خوش آلیگم مسجد رحمت للعالمین کی چکلنم دماشو قیم والم پا مینہ راتا جواب راکوئے صل اللہ صل اللہ علیہ وآلہ وسلم واللہ قبر کی کلب سوچ می کولو ابل اور زمان دا مدرسی یو استاز محترم چدل تبی دیویش بھی ختم کولو قاری قدرت اللہ حقیار سے بنور اللہ برقدہو دلته د نهې په ورځ باندې سار د اسپتال نه راغی ما ته ویلې بس بخشش کوه دلته ما دیارلس کاله درس کړی تا سره او دیارلس کاله در سره ملګری پاتې شوی یم 33 سال 34 سال زما استا تقریبا د یو ځای د ژوند تیر شوي دي نو ما ته بخشش کوه ما ځان ته رانږدې کړو اوس د هغه د وفات دا نقشه مې دې ذهن کې پرته زم یاره دی به اللہ خو بخلے زکر دے چی جرنیلی اسپتال کی مداخل کرے انہوں ڈاکٹران ورتویل تلاوت مکوا لسی پاری یو رز لسی پاری بل او رز لسی پاری بل او رز درے روزو کی ختم ہوگا ڈاکٹر و تراغی ویستا خود ظلم مسئلہ دا او دیر تلاوت مکوا وی اسے نچے قرآن شریف بنا نحیر نشت وی مرم خو اسے مرم
ناسی بیگا دا دوش پی می ذہن دزیر عظیم القارش با خبر تا دیر تکلیفون یول لزکا چی دی اس وقت کی غریب تللو اللہ رب العالمین گوا دے خپل ذاتی مجھے سو وس کے دلن و غم کڑی اللہ دی قبول و منظور کی خوب غربت کے لاڑو فقر کے لاڑو مال ز قاری سے کنور حسم نہیں ملو خو کہ قبر تتلے نو جناب رسول اللہ مبارک خوب دی قتلے انشاء اللہ خوب دی زکا قتلے چتا دا آغی قرآن حافظ ہوئی چتا آخر پوری دی حیر نکو دا مرگ نا سلور وزی اوڑان دی قرآن شریف ختم نا او سلور وزی دا مرگ نا اوڑان دی قرآن شریف ختم اللہ دی اعلا درجی نصیب کی ندا سوش پی سملم ندا سوچ گم جدا قبر دے او دا دو کون سردار دیدار نصیب شو خدای دی زمانگا استاس دا آقا دیدار نصیب کی قبر تا حاجی محمد امین سے بوئی دیر تکلیف دے دا حشر میدان کے دیر تکلیف دے خوک زخپلا معشوقا اگورم نو زما ټول تکلیفونه په یو نظر د رسول الله ختم شي دا د حاجی محمد امین صاحب خبره ده دا د عشاقو خبره ده ورونو ټولې مینې ناقصې دي یو مینه د جناب رسول الله ده ان شاء الله او دې مینې ته وسیلې دي دا مرتبې دي نو موږ او تاسې بړومبې د دې خلقو سره چې د لارې د ځان ته د جوړېدو ترتیب برابرو نمون بد اللہ د محبوب د دوستانو سرا صحبت جوړو نو د اللہ جل جلاله د نبی دوستان صحابه دی د نبی علیہ السلام د صحابه دوستان تابعین دی د تابعین و دوستان تب تابعین دی مونږ به ان شاء الله د دی اولیاء په قدم باندې چا تر رسیدو جناب رسول الله صلی الله ما شاء الله نو ګوري بس ما په دې خوشاله ساتي ها زب دے دل خوش آلے گا اللہ دے مونگ تا امدہ غمین را نصیب کی ابو بکر صدیق تا ہوئی ولی جاڑے ولی جاڑے اللہ اکبر جواب تا گو رہے پلار دیر خوگی دی حدیث کے لگ نظر تا سوا چاوئی لا یؤمن احدکم انس ابن مالک دے دی حدیث راوی دے متفقن علیہ حدیث دے دی امام بخاری و دی امام مسلم دی امام ترمیزی دا ٹول پدی بانی اتفاق دے او محبوب میں فرمائی کامل مومن نشی جوڑوئے دے حقا سوگ چی ما حقا سوگا چی ما زانتا دا پلارنا دا چانا دا چانا بس بمدہ غزے بانی ادھرے گئی حقا سوگ چی ما زانتا دا پلارنا دا مورنا دا زوینا دا ہر چانا محبوب و نگنی ما حدیث اولوستو دنیا کی تلاش کو ما ہر چا تلاڑم ما داسی سو پیدا نکو چد نبی علیہ السلام سر داسی من اکڑیوی سنگچ محبوب فرمائی لی دی ما اولی دل پدغی میدان کے میں ابو بکر صدیق پیدا کو ابو بکر صدیق ورتوی یا رسول اللہ مورو پلار می در نصد قشا جاڑم پدے باندے کاش زما د پلار پزے باندے ستاتر ابو طالب ایمان راوڑے وے الک ایمان سمر لوی دولت تے ایمان لوی دولت تے او پلار خلی عظمت خاون دے دل تمین دے رسول اللہ تے اشارہ کی چ محبوبا تا تا سو گرانو تالا پل تر گرانو ابو طالب سے چاکل ایمان را نوڑو تالا پی دکھ او رسیدو تا تصدمہ او رسیدہ کاش کاش دل تدا پریدی دیتا ہوئی سوئی کامل امین ہوئی سورتا ہوئی نمانگا ہوتا سے بہت سکور تلال شو چکل زمان دا پلار او مقابلہ کے دیخوا دا حدیث سرا سنت سرا زمان دا پلار دا قول او دیخوا دا سنت سرا مقابلہ را غلی ما دا پلار خبر اغسطی کہ ما سنت اغسطی بس ٹول پا دے گریوان کے سو جو گئی چندن وقت کے منگ پا سنت و عاشقانیو کپا پلار پرستی مور پرستی خزا پرستی لور پرستی قوم پرستی کدے دین عاجز ایو یارا من اسلام لوی دین دے خدای با بخن نصیب کی و دلتا وز دا پلار خبر ادا دلتا دا رسول اللہ مبارک خبر ادا مو تعالی اس فیصلہ دا چا آغستل پکار دے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دی خبر لے ضرورت خونو دی خبر لے ضرورتو نا
لیکن نبی علیہ الصلات والسلام تو وی چ گرے محبوبا چہ د چا سرستا مینا دا اخی سر زمنگ مینا دا نورد راغے پر وافز باندے روافز وئی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا علی کرم اللہ وجہ سر نعوذ باللہ من ذلک وی اخی سر نہ لگے دل منگ دروغ موئی دا علی سے پلار دا اسلام نا محروم تلے لیکن ابو بکر وی چکاش دا بو قحافہ پزے لاس دا رسول اللہ کے لاس دا ابو طالب سے پروتوے چلو دا عمر منی تا گورا دا اغی سائل سوال جواب گوما عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا امام الانبیاء سرا دا بدر دا میدان دا جنگ نباد اسیران را اغلل جیل انرال مشرکین مکرال ارچازان سر یو یو قیدی بوتلو چاچی چا تلاس کے سوگور غلے دے دچا پلاس کے چھ سوگور غلے زان سر روان کرے دے شپکی نرائی نرائی ہوا لگی جمے دے تکلیف دے دمدینی منورے فیضا ڈیرا ڈیرا نم جنوا داسی لک نرائی نرائی باران وریگی یخنی دا پتہ لگینا قیدان بکورنو کی محفوظ ہوئی کنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرداری کون انترا نیز دیشو مورو پلار می در نقربان شا ولی غم جنناس تی ابی جہل مردار شو جہنم تلاڑو عطب جہنم تلاڑو اید اللہ حبیبہ ولی جاڑے ولی غم جنی دا سیا خوادی خوالی در اے عمرہ زمات را عباس زمات را عباس چا سر دے اخو بیمار دے چا سر جیل کی گیر دے اگر دے چا سر اسیر دے اگیل چا ات کڑی اچھولی دی لگ زمات تر تالاش ہو کے یخنی دا کمبل ور سر نویز بور تا کمبل اولے گما زمات را دے سرداری کورن دخلینا الفاظ وطل عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا مدینی طیبی کسو کی تاویگی را تاویگی چاور تاویلی پلان کی انسواری سرا دا نبی علیہ السلام ترگیر دے ڈاریک ورہ غیلتا ڈاریک علتا ورہ غیل دروازے وطا وطا کولا دروازے وطا وطا کولا وی تاثر سوک دے جیلینو کی تاثر کم جیلی راغلے اگر توی عباس بن عبد المطلب عباس زید عبد المطلب دے ماسرا عمر رضی اللہ عنہ مبارک ورسا وی وی کم زکی دے وی دے کوٹا کی دے چی ورہ غیلنو اگر صحابی خبلم غریب سنو ندی کوٹا کی ناس تو سر پسنگو ندا سی خودلے دے عمر رضی اللہ عنہ مبارک دا مرگری سوال چھے اس وقت جواب ورکوم چھے تاسے داویلو چھے دا ابو بکر پشانتی دا خبر عمر مکڑے وخو بیان مونکڑا نکاغا بے بیان اوری پوئی بشور باندے انشاءاللہ عمر رضی اللہ عنہ ورتوئی دا جیلی ما تراکا التب اسیر دا اگر پا خوخت للگو رے گوری دا نبی علیہ السلام عدل و انصاب تا کم قیدی چھے چا سر لارو نبی علیہ السلام بدا نکو جدا لکا بزور دل ترا والے دا آل تبو زینا نبی علیہ السلام بل دا در رسید لے ورطوی دا سے چلو گا چی دا قیدی ماہ ترا کا اگا ورطوی تالے سنگ در کم ورطوی دا سے چل دے چی اس سرداری کونین مبارک تشریف فرماؤ غم جنو خپو ما تپوسکو پلار او مور در نظما قربان شا محبوب ولی خپی نو دی ہوا تے اولی دل ہوا یا خدا زمان تر بچا سرائی ابدن بیمار دے کمزور دے نو ماستا دے کور تلاشو کو تا سر پیدا شو نو دا ما ترا کچھ بوزم آرتوی مانا جیلی بوزی او کا امر جناب رسول اللہ امر زمان ما شقی کڑے دے ورتوی نبی علیہ السلام تمنا کڑے دا چپا عباس باندی زمان نظر پریوزی زمان پتر باندی نظر پریوزی انساری صحابی ورتوی اے عمرات زا
زبے درو علما ورتوی ننانا زبے غیر دتی زمانہ ما سرائی کا عمر رضی اللہ تعالی عنہ مخ کے روان دے آغاز انصاری شات روان دے او عباس پمین مینس کے روان دے اے عمرہ استاد منین قربان شم اے عمرہ مخیوتر آتاو کو ورتوی اعترد جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمان وڑان دشا ورتوی اے عمرات مسلمانے زعسیر ما زبطان شات روان ما ورتوی نانانا تتمنى او ارزود جنابي رسول الله تد رسول الله ارزو تمناي اسنكو محبوب ميرا اوزي او اغوري جديد عمر پس شاتر روان دي نا عباس تب زمانه وران دي زي عباس رضي الله عنه سمزل كي نزديد نبي عليه الصلاة والسلام كورتا عمر رضي الله عنه بجراشو عباس رضی اللہ عنہ ورته وی جارم خو بز اسیریم جارم خو بز ته ولې جاړي زمانہ بچی پاتې دی زمانہ قوم قبیله پاتې دا زما تر زامن مړ شو جارم خو بز ته پس جاړي یا عمر اے د خطاب زویا اور ته وی والله العظیم پدې جاړم صرف صرف ارزو تمنا میدادا چه تا ایمان را وڑے وے او ما دا دو کون سردار تا دا ایمان پا دروازہ دن نکڑے وے عباس بورت مخراوانو ورتو اے عمران تا تزما پا ایمان سمر خوشالی ملاوی گی ورتو ویلی واللہ العظیم تا چکل ایمان را وڑی نما تا با دمر خوشالی ملاوشی چ سمر د پلار د ایمان پر اوڑو خوشالی ملاویگی استاد ایمان پر اوڑو دمر خوشالے گم قسم دے چ دمر بسود پلار د ایمان پر اوڑو خوشال نشی نہ عمر صاحب ام د تر مبارک صد نبی علیہ السلام دا خبر اور رسیدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام را او کہتا یا عمر ابن الخطاب یا عمر ابن الخطاب تا دا خبر کڑے دا او یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زماو دا عباس کو پٹ رازو چادر تا دا پیغام روڑو ورتوی جبرائیل امین راغے او ماتویل عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ باندے اللہ وی زما سلام وایا زما پو عمر سلام وایا یقیناً چد عمر تاثر مین ادا عمر تا تگرانے واللہ چی اغا خلق چی تا تگران دی عمر اغا دخپل پلار نمزان تا دیر گران گنی تلوے سبحان اللہ بیاوائی داد عمر دا ایمان او دا محبت اغا انتہاد دل تا اولگی دا چی اے محبوب زمان اے حبیب زمان ستا عمر گورے یقیناً پتا عاشق دے ستا عمر پستا خاندان عاشق دے ستا دا خاندان سرے دمر مینہ دا چی عباس تا وی اے عباس چی دا ترد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے وی کتا ایمان روڑو زب دمر خوشالشم بے نبی علیہ السلام مبارک غیسرا کی ناس تو زانتا لکد ترو دور عربازی خبری اگا کیدل عباس رضی اللہ عنہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سرا دل تا چند معاہدی مشوی دی اگر ذکر نکم صرف دا خپل خبر چ ما کڑے ورانا ہیرا ونو اگر مخکار کڑا